Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Qala Allah ta'ala innal munafiqina yukhadi'un Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala. Qadarmano izzatmando musalmanano urunu awridunko da munafaqat hawale sara darsuna jari di da munafiqano nakhi bayanigi نن به انشاء الله تعالی د منافق یو بل نه خ بیانو الله سبحانه و تعالی دی مونږ د منافقانو د نخ نو ساتي او الله رب العالمین دی مونږ لا د ځان ساتلو توفیق راکړي د منافقانو یو نخ کما چې قران هم بیان کړی دا اگر یا کاری دا ځان خو دل دا د منافق سړي نخ دا زموږ په معاشره کې ډیره زیاتره دا بیماری خلق ځان خي د ځان خودلو د پاره مالونه خرج کوي د ځان خودلو د پاره او دنیا ته ځان شو کولو د پاره کارونه کوي حال دار چې دې سره د انسان اعمال تباہ کیږي درېم سپاره کې رب العالمین فرمایي د ریاکارو په پاره کې چې د ریاکار سړی چې هغه ریاکاری کوي ځان خي ځان شو کوي د مثال داسې دی لکه په یو کاڼي باندې خاوره پرته او په هغه باندې تیز باران راشي او دا کاڼي صفاش د قشان به د منافق سړي د ټول اعمال تباش دا وجه د سورۃ الکهف په د اخرنی آیت کې الله سبحانه و تعالی فرمای فمن کان یرجو لقاء ربه فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربه احد سوک چې د الله ملاقات غواړي نو عمل دی وکي خو د ریاکاری نه دی پکې ځان وساتي ذکر ریاکاری ولا عمل الله تنه قبلی الله رب العالمین د منافقانو بارک فرمای اذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالا يراؤون الناس منافق سړی چې کله مستودریږي انتهایی په سستۍ خلکو ته ځان خی بس چې زمونږ کومه نور ورکی د مونږ غ شوق او مین او طلب ورکی نه صرف د ځان خودلو د پاره دا کار کوي نو ریاکاری دا یو مهلک بیماری دا او اکثر خلکو کشته زم په دی ودونو کې او په دی رسمونو رواجونو کې به تاسو ګورئ دا حدیث د محمود ابن لبید کی راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر الریا د ټولو نه زیات چیز په تاسو یریګم په کم سیس باندې هغه شرک اصغر دی یعنی ریاکاری ده چې په دې امت کې بریاکاری راشي د ریاکاری د وجنه بد دي اعمال بیا ته باشي صحیح مسلم کې هغه مشهور او معروف حدیث چې جهنم بد ټولو نه اول په دریو کسانو باندې ګرمیږي یو پکې عالم او قاری دی یو ورکې مجاهد دی او یو سخی دی حدیث تاسو اورېدل چې دا درې واړه به الله راوغواړي یو به وایي چې زه عالم وم او ما دا کول او بل به وایي زه مجاهد وم او بل به وایي زه سخی وم الله به درې واړو ته وایي چې تاسو دروغجن یئ تاسو خو دا کارونه دې دپاره کول چې خلک ما ته عالم ووایي او خلک مجاهد ووایي او خلک سخی ووایي الټه مخ به رب العالمین جهنم ته چې حال دار چې دا ډېر لوی لوی عملونه دي چې دا انسانانې کوي دیو جن از ما عزتمندو گزارش زما داد چې دا د منافق نه خدا راځي چې ځان ته نو ساتو ریاکاری د انسان اعمال تباہ کوي ریاکاری د انسان نیکی تباہ کوي دنیا کې انسان ذلیل وي او په آخرت کې هم د الله رب العالمین مخې ته ذلیل وي الله سبحانه و تعالی دې موږ لا د ځان ساتلو توفیق راکړي د ریاکاری نه الله رب العالمین دې زمونږ اعمال په خپل دربار کې قبول او منظور کړي سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت